ده انا كم زي زوانا ده بونيري ده بونيري اه فدوانو الخبو بان الشل او باران عمره کې شو دي څړ تا شه ده ده دویمه میاشته ماشا الله او یو من خاص شاته ده دغه ګورو دا واستانم سره خانه تاجپرین شاته تاجپرین ها ها او د خان صاحب جیالی پیټی آی ټایګر او سونه وخت وشو دلته 64 ورځې ماشا الله د خان صاحب د حفاظت تر زاته چتر روانه او په شیلنګ په ټیم کې نن د سورنګ نن د ګولو تاریخ سره تاریخ وکړه تاریخ نن دی زمان پارک ته ترين صورتحال له او باران نا غډير جپاړي باران انجنير صاحب او ارشد حسين خان عملام دو شو اف اخو لا دا پېښور ریجن ګلېم راکې شو دې ټو پانی باران راکې شو راځي اخو راځي پورې اوړو راځي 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 شابه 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 اسکا وای کنا بے شمار زندہ باد